توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لسکیل کالا قید با مشقت سزا اورول شو ده. مهم خبر درکو، توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لسکالا قید با مشقت سزا اورول شو. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته توشخانه کیس سزا اورول. احتساب عدالت بانی پی ټی آی ته د لسو کالو لپاره نه اهل او اغوی باندې یو عرب و 50 کروڑ او 1.5 لاکھ روپے جرمانہ هم عائد کړی شوی. مهم خبر درکو، په توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی را. نور تفصیل معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، خبر مو کوي په دیړه؟ جی بالکل نور، توشخانه کیس کې حکومت فیصله ده هغه باقاعده اورول شوی ده. د عمران خان او بشرا بی بی چې کوم څورلس کاله د بمشقت چې کومه سزا ده هغه هم باقاعده اورول شوی ده، او وزارت چې کوم قید هغه به هم وي پکې. او دېنه علاوه چې کوم د عمران خان او چې کوم د لسو کالو لپاره نااهل هم ګرځولی دي. چې کوم د پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمن عمران خان او بشرا بی بی 787 ملیون چې کومه جرمانه ده هغه یې هم باقاعده عدالت کړې ده. عمران خان چکم دی د پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمن هغه عدالت باقاعده طلب کړی هم دی، او چکم بشرا بی بی په عدالت کې نه وه حاضره شوې. او په دې حواله سره چکم د احتساب عدالت جج محمد بشیر په اډیاله جیل کې باقاعده د دوران سماعت چکمه فیصله ده دغه فیصله عدالت اورولې ده. چکم په توشخانه کیس کې دغه فیصله ده د پاکستان تحریک انصاف چیئرمن عمران خان او بشرا بی بی چې کوم څورلس کاله د قید سزا او ورسره چې کوم به مشقت سزا ده دا باقاعده عدالت اورولې ده. او د پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمن عمران خان یې د لسو کالو لپاره چې کوم نه اهل هم ګرځولی دی. جی صحیح مننه الله نور وزیر تفصیلاتو لپاره. مهم خبر درکو، توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته توشخانه کیس کې سزا اورول. احتساب عدالت بانی پی ټی آی ته د لسو کالو لپاره نه اهل او هغوی باندې یو عرب او 50 کروڑ 1.5 لاکھ روپۍ جرمانه هم لګولې شوی ده. په توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته د توشخانه کیس سزا اورول. احتساب عدالت بانی پی ټی آی ته لسو کالو لپاره نه اهل او هغوی باندې یو عرب 50 کروڑ 1.5 لاکھ روپۍ جرمانه هم عائد کړی شوی ده. خبر درکو، توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته د توشخانه کیس سزا اورول. احتساب عدالت بانی پی ټی آی د لسو کالو لپاره نه اهل هغوی باندې یو عرب 50 کروڑ 1.5 لاکھ روپۍ جرمانه هم عائد کړی شوی. دغه مهم خبر درکو، توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته توشخانه کیس سزا اورول ده. احتساب عدالت بانی پی ټی آی ته لس کالو لپاره نه اهل او هغوی باندې یو عرب 50 کروڑ 1.5 لاکھ روپۍ جرمانه هم عائد کړی شوی. مهم خبر درکو، توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته توشخانه کیس سزا اورول. احتساب عدالت بانی پی ټی آی د لسو کالو لپاره نه اهل او یو عرب 50 کروڑ او 1.5 لاکھ روپۍ جرمانه هم عائد کړی ده. توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. مهم خبر درکو، په توشخانه کیس کې بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته سوار لس کالا قید با مشقت سزا اورول شوی. احتساب عدالت جج محمد بشیر بانی پی ټی آی او بشا بی بی ته توشخانه کیس سزا اورول ده.